ما ملنگكا ما لغمرا تخوشال سات ستمرا مرشد متا يزستا موري مرشد متا يزستا موري ستا عشق دي ستا شي نسيب عشق دي نسيب شا عشق دي نسيب شا عشق دي نسيب شا ډاکټر صاحب زه په یوه خبره پوهیږم نه د دنیا د علاج ډیره موده وشوه بیا هم د بهتری اثار په نظر نه راځي د دې څه وجه کیدای شي السلام علیکم سر وعلیکم السلام کاشفه زه ډاکټر صاحب سره لږ خبرې کوم شور سر آیل ویټ کینې تھینک یو جی اوس وایه ستاسو څه رایه ده ګوره جبار صاحب په دنیا کې چې د دې مرض ټولو نه بیسټ آپشن وو هماغه ټریټمنټ مونږ وکړو په میډیسن او په تیراپي چې مونږ کومه بهتري راوستی شوه هغه مونږ ځکه اچیو نه کړه چې یو خو مس دنیا خپل ځان په مکمله توګه ذهني معذوره تصور کړه هغې همت بیللی دی او مونږ سره بیخي مرسته نه کوي اوس ټوله معامله د هغې په ویل پاور باندې ډیپینډ کوي تر سوچ هغه خپل ویل پاور استعمال نکړي او خپل لمس لمو مې نه ورکوي او هغه په حرکت کې نه راولي تر هغه پورې سوري هېڅ نه شي کېدی میډیسن تھراپي او ټریټمنټ دوی سره چې مونږ څومره جنګ کولی شو اوم کو خو اوس به مس دنیا ته به خپله همت کول وي او دې مرض سره به خپله جنګ کوي ګنې زه به دا ووایم چې هسې نه مونږ دا جنګ وبیلو نو ماته ووایه چې زه څوکم ډاکټر صاحب ما خو ډېر زیات کوشش کړی دی خو دنیا شاید خپل ځان حالاتو ته سپارلی دی زما لور ډېره باتره وه که هغې همت نه وبایللی نو دې بیمارۍ سره به آخري دمه پورې جنګېدلې وه اوس خو شاید دا ویلچیر خپل نصیب ګڼلی دی یو آر رایټ کاریډور کې ما سره ملو شوی و پرون ټول په کمره کې وو او بیا کمران ما پسې راغلی و نو تا سره مې اډو خبرې ونه کړی شوې سمیر قاتل ثابتولو پسې خو هغه جنۍ شوې وه یار زما زړه نه مني او ته دا هم وګوره چې تا په خپل هم سمیر صاحب کتلی دی یار هغه زموږ محسن دی آخو ټیک ته خو څوک د هغه په حق له داسې خبرې ولې کوي داسې څه شوي دي چې هغې پې دومره غټ الزامو لګولو څه خو به شوي که نه سرګاو دشمنانی د انسان داسې هم نه ده اها دام کیدی شي چې هماغه جنۍ وي چې کومه ما د سبیه میډم د بیمارۍ په وخت لیدلې وه یار هغې همدا خبره کوله چې ستا خور ته خطره ده او څه پته کیدی شي هغه رښتیا وي جی ډاکټر تاسو ته خو پته ده چې زه د سمیر دپاره څومره پریشانه یم د هغه نه بغیر زما نور دی څوک که په هغه څه چلو شو نو زه به څه کوم یس میم آی کین انډرسټینډ خو ګورې د یوې خبرې ډېر زیات خیال ساتئ سمیر ډېرو سختو سره مخ شوی و ګورې تاسو ته خو پته ده چې زه ډېر مودې نه ستاسو فیملی ډاکټر یم او په دې ایشوز چې زه څومره پوهېږم زما نه دی خیال چې بل څوک به پې دومره پوهېږي خبر یم ځکه خو چې ما ته څه ډېر ډیپریشن یي نو زه هم تاسو ته فون وکړم خو اوس خو ما ته داسې ښکاري لکه چې څه ما د شپو خوبونه حرام شو هېڅ نه پوهېږم چې څوک یم لا ډېرې خبرې داسې دي چې لا ما تاسو ته هم نه دي کړې
بلکه اغا اچھا تم نشمیلے تاسو واپس کل را روانی ہے گوری دا یو میڈیکل کانفرنس دا پارا بزدیر زر پاکستان تا درزم نبیابا انشاءاللہ زتاس تم حاضری اکم خود تاسو یو خبر یاد ساتی گوری دا سمیر پا حالت که دا هاغ وقت نخوالی شروع که دیشی چکل آغا پا خپل اخپل زان یو مریض اگنی گینه زی ریگم چی دا آغا پا وجود که درن خز آغا پرس پا ورز یوی جواری کند تراکاگی جی خبریم سو آغا جدا کولم نگوارم تاسو پلیس چی سو منظر که دیشی راشه ستاسو نم بغیر زی پا بلچه اتبار خوم نشم کوله او بل سوکو ماهر نفسیات دا سمیر پا دی ذهنی کیفیت زان نشی پویو لے گوری آئی ویل ٹرائی مائی بیسٹ انشاءاللہ تر اغیب تاسو دیر اٹینٹیف اسے او دا یو خبر تاسو زمازان سرولی کی جی سمیر با اس اس کسما اس کسما ذهنی غمبا افورڈ نکریشی اوکے تاسو دخپل سان دیر خیال ساتے سی یو دے اللہ پامان اسی عباس شک کے پما تاسیس نشتا خواہ داسی ہیس خبر نشتا نا اسپتال تا دمرا ڈیروالے زیرا زی ننم تلے وی سمرا بانے بکے نا بانا خونا کمز اس بانا نا کمت خبری چی آغا امپلائی دا زما او دا آغی نزیاد آغا دا ماما خاص خدمتگار دا لدوم را حق خو جولی گی دا آغی او تا خوب پتا دا تا طولو نخمل گری زما ستازه سوک نشی خسته خبری کنا زبخ پل زی چالا هم نور کوما نزوی انجام دی کتلیو کنا گوهر نه نه تا دی اجت منو پیخی گی تا دی اجت منو بیخی نرازی خدا بسوس اس خوب رازی مال زو دکی دل غوارم تا پلیز خو سخت مکا او دشا زم دلتا ناستا ہے ستا ہجر دے کز مارکیب زتا سرا تنئے قریب شو یار میں دشمن نلرم حبیب ستا عشق دے ستا شی نصیب زما ہجر دے زما شی نصیب عشق دے نصیب شاہ عشق دے نصیب شاہ عشق دے نصیب شاہ دا دنیا چرتا پاتشوا ستا خو دا فلائٹ وقت شوی دے آو دا ٹرفک حال لتا معلوم دے سر لا پکی وقت شتا آئی ہوپ چی دا ٹرپ
د دنیا صحت ته بار بخسا بیتیږي. اسم مسلسل یو شان ژوند د ډیپریشن وجه جوړیږي. ستا ډیره مننه چې ستا په وجه دنیا دا آؤٹ آف سٹی دا ٹرپ پلان کو گنیا خو چرته دعوت تپار هم دا کور نه وتو په حق کې نه وا. زما د ژوند نه ډکه لور خبر نیم چې د چا نظر وخوړه ته کینه زه ګورم. سر خبر نیم چې تاسو نه تپوس کولی شم یا نه. خو سر چری دنیا یا فرهان د یو بل سره د رابطې کوشش نه دی کړی؟ نه، دنیا د فرهان په وجه ډیره زیاته هټ شوې ده او د هغې د مسلسل بیماری وجه هم د فرهان نه جدایی ده. هغه خو په خپل ژوند کې سیټ شو. خو زما لور هاي ایوریبډی، آئی ہوپ آئی ایم ناٹ سو لیٹ. پر شاپنگ کال باندھے میں دونوں ٹائم لگے دلتا. دیر آر سو مینی تھنگ آئی وانٹ ٹو بائی. دمرا ٹائم پس ذرا شاپنگ دا پارو ہوا تم کنا. اینڈ آئی تھنک ما لاسٹ ایئر چکم ٹریول کرے ہو لاسٹ ایئر ہو کنا. نن میں خپلا لور پخندا گان اولی دا نو ڈیر زیاد خوشحال شما. آغ دنیا چرا سفر نمخ کے پورا کارگو بید خپل سامان نڈا ککڑا. Come on, Dad. اس دا سے خبر ہم ندا. تاسو سویل غوڑے کا شفتا چھ سنگوم زو؟ ستا تعریف نور تک کولو. دا خو خبر دا. نا وقت تکی گی. ہاو پلیز، حضوص. رازی چیزو. Thanks, Dad. I manage. سر ما ٹھول فائلو نا سٹڈی کرل. کپا دے پراجیکٹ مون کارکو نو فدے کے بزنگ فرافیٹ مارجن ڈیر زیاد ہوئی. ما تنویر صاحب ته ویلی وو چې د مس ګور د اسپتال ټول بلونه کلیئر کړي. هغه یې کلیئر کړل؟ جی سر، هغه خو یې سحر کړی دی او سبا ګوهر هاسپیټل نه ډسچارج کیږي. نو تاسو به ځئ؟ نه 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 نه، زه به نه ځم. بس تاسو د آفس د طرفه یو بوکې ورولېږئ. ټیک ده سر، اوکے. چې تاسو سویل گوہر خبر کوما. گوہر مام ستاد فون انتظار کو. سب آخر تا سو سخوارے ستا خیگڑا. خیگڑا کولو والا دمرا پر اسرارا خونوی. دا اسرار با ہم ختم شی. صرف یوزل در سر ملاقات گوارم. ولی ملاوی دل گوارے ما سری؟ اصل کے خبر ہے دیرہ اگدلا چھ ملاوشم نو در تبویم. اوکی چر تے ملاوی گئے دا وقت کم زیادے سمیر تبی پورا نظر ساتھی ہے ماں کنا. جی میم. ماں تال دے سمیر پا آفیس کی دم رخب پوسٹ باندے نوکری زکا درکڑی ویچی تا داغا خیالو ساتھی ہے زکا می ساتھا لی ویچی داغا دا ہر لمحے مالا خبر را کے. جی میڈم، او ماں تاسو لہ ہمیشہ پا وقت صحیح تلا درکڑی دا خبر ہم اتبار خوم کم پتا باندے. تینکیو میڈم. سمیر صاحب نن آفس کے دے ہو پیو آفیشیل ایکٹیویٹی کیوں شرکت نہ کئی لگ غلے غلے دے. ننم دا آفیس دا طرف اسپتال تا گلو نہ لے گلی شوی دی. میڈم دا خو اسٹریک آرڈر دے. بس خیال ساتا کاغا اسپتال تا دا تک پروگرام جوڑ کی نو فوراً زما میسج ورکا اکور دے رہو لی. دا جنے خو زمان دا توقع نوم دیر ازیادا تیز دا غلطی زمان دا. میڈم کو ما تا دا پتاوا نو ما بچر تم نا ریکیمنٹ کولا.
گنی دا اخی خور خود دلتا درے کالا جاب کڑے دے خو آغا دیر خوا خوا بس بس تا دیر و تعریفو نو ضرورت نشتا تا غلطی کڑی دا اوم تا بے اس ٹک کے گنی زبا تا ہم دا اغی جنے سر دا دفتر نا باہر کم پوشوی تو پیکی حلی وین دی سائن موٹی مور نہیں دی سائن لاتھو ڈکھو تھی دے ہائے رے مئی جا مہن دیرا لاتھو ڈکھو تھی دے ہائے رے مئی جا مہن دیرا تڑکا تاپ نہ سہندو سائن خبر چار نہ لہندو سائن تڑکا تاپ نہ سہندو سائن خبر چار نہ لہندو سائن ونی پیکا توں وسائے مجھے مہندری ओ वन्नी पेका तू वसाए मुंजी नेंदरी कपड़ा धोईंदी साई नक्की दाल रधींदी साई वनी डोडा थप जाए ओ मुईजा मेहंदीरा ओ वनी डोडा थप जाए ओ मुईजा मेहंदीरा ओ तू अवाणे जी होटल में खाई दुस मारो خوشحال سات ستمرا مرشد میں تائی زستا موری مرشد میں تائی ستائی موری ستا عشق دے ستا شی نصیب ستا ہجر دے کزما رقیب زتا سرا تنے قریب یار میں دشمن نلرم حبیب ستا عشق دے ستا شی نصیب زما ہجر دے زما شی نصیب عشق دے نصیب شاہ عشق دے نصیب شاہ عشق دے نصیب شاہ عشق دے نصیب شاہ
عشق دے نصیب شاہ عشق دے نصیب شاہ مملنگ کا ملغم مرا مملنگ کا ملغم مرا تخوشال سات ستم مرا مرشد میں تیز استا موری مرشد میں عشق دے نصیب شاہ عشق دے نصیب شاہ عشق دے نصیب شاہ مملنگ کا ملغم مرا مملنگ کا ملغم مرا تخوشال سات ستم مرا مرشد میں تیز استا موری مرشد میں تیز تا موری ستا عشق دے ستا شین سی اکبرا اکبرا جی بی بی سوک را غلی اس بی بی جی سمیر صاحب را غلی ٹھیک تھا دس یو کچھ داغر اٹھے داغ کمرے تولے گا جی بی بی جی خبر اور تاسو لگ دی تا گورے زرگ دل اپوائنمنٹ راخلم شور ایکسکیوز می ساسو نام سدا سوری داتا سویران تاسر چرتا نرالو وہ ہے کنو تا بوستا نا کھوم چی چرتا نزی روڑو سمند تاسو دا ټول ډیټیلز نن فائنل کوي به ما ته خای یس سر او د مس گور د سپیټل د غډیو سو شو سر غار سه کلیئر شوی دی او نن ما خام خو به مس گوهر ډیسچارج هم شي سمند ویری ګډ سر میډم د دې منت اکاونټس ډیټیل غوښتي دي اولی ګما او ور ویلې وی اوکی سر یو سکن خبر اوري تاسو اکاؤنٹس کی ہوئی چھے پہلے فائلز ماں ترو لیگی ڈسکشنز دے پارا سپیشلی لون والے فائلز اوکی سر بدبختہ خود خبر چرتا پٹ شوے دے خیر
تر کمی به پټیږي پولیس زه پځه چاپی وي ګوګو زه هوې ما چې تر سو جانگیر نه گرفتار شوه نو تر هغه تم د کور بهر موزه سمیر سیب خپل سکه مرده حقا دای مرده نو بیا دا سوکتا دا سبی بی بی یه ودیر خاص نو کروا دا سمیر سیب بی دیر خیال ساتلو چی کل بی سمیر سیب پا تخانه کی بندولو نو دا با آنسر اطلا دیر خیال بی ساتلو بیا پته نشته چه سه خبره شوه بی بی جیه دینا خبه شوه دیده نو کره نویسته مزمه خوبه خامه خواه مجبوری ده گنی ما بمره کی پته ولگی ده چه بیا ده پچه او بجلا زکا خود ارتویم چه ده بی بی جینا زن بچ ساتا تا بورا غلا پیچن تلی نده کت دا آخی دا خوی نخبر شنو تو بی بو بازی خدایا لای دا آفیس جا این کولو پینزل لس رزی ندی شوی او تم را قرزا مام سمیر سیب دا اکاونٹس ڈیٹیلز نن غوختی دی او میم پلیز چې زما نوم را نشي تا ما ته د قرضې دا خبره اول ولې نه کوله میم زه خو دې پرون خبر شوم اصل کې سمیر صاحب دا لون د خپل نوي اکاونټ نه ورکړی دی د هغې چیک بک او اکاونټ هغه په خپله ګوري هر څه چې دي دا ګوهر خو زما د اندازې نوم ډېر چالاک وخته ښکاري چې د دې به هم څه بندوبست کول غواړي اوس میڈم ما ته ووایه چې مال سه حکم دی زما خبره په غور سره واوره دا ته څه وې یار زه واقعي اوس هغه فیملي نه یریږم او که تا د سمیر سر سکه مور په هسپتال کې عملی ده که نه نو د ډېرې مشروټې کولو ضرورت نشته رې تا ته هغې نه ځان لرې ساته یار آپ سے فرق پروزی کسما پہ وجہ اچھا مسئلے ہر شنو پدی کی سبت نش تھا دا والا بشرا ما ویچ تالا دچے ام دل تا درکم ستا ست وارو خبر خواسی بنا ختمی گی ہس بھی سب دچے آلتا یا خشوی وے خواورا د چا د مسلو حل کولو خبرم کولا هیڅ نشته څه خاص خبره نه ده بس اس خپلو کې ها ما ویګه د سمیر سر په حق له خبره کوي ها اسی وا سمره خه انسان دی نن سبا دنیا کې داسې خلک چرته ملاویږي کنا اسی ما تخکاری چی دا غزمون گو گو خوخه دا دست ایسوم نشتا ورندار زد دا آقوی صرف عزت کم او بس آو ما کنو ویلی اغا دیده عزت کابل اسی او خیاران وی چه عزت چی ده کنا دا دا منی رومبه پاوڑه وی مخ کې ستا مرضی زه چې ویم نو بده وښکارم
ولی د خپل ځان او د هغې بربادولو پسې شوی. هیر شودنه چې سما سره شوی و. څوک چې ستا دننه اوسیږي هغې ستا ړومبی غلطي خو معاف کړه، خو دا ځلې به هغه تام نه بخي. په خپل ځان نه صحیح، کم از کم په هغه عاجزې ګوهرې رحم وکړه. آخر تر کومې پورې به ته په آفس کې داسې پټ ناست یې؟ کور ته خو به تلل وي. سرګاډی راغلی دی او میډم دوه ځله فون هم کړی. مملنگ کا ملغم مرا تو خوشحال سات ستم مرا مرشد میں تو یہ زستا موری مرشد میں تو یہ ستا موری ستا عشق دے ستا شی نصیب عشق دے نصیب شاہ عشق دے نصیب شاہ عشق دے نصیب شاہ سمیر جی ماما، تا دا کمپنی دے اکاؤنٹ نا گوہر لا دا دولسو لکو روپو چیک ور کڑے دے، دا خبر صحیح دا؟ بالکل صحیح دے خبر، دا کمپنی اکاؤنٹ نا ما دولس لکا لون ور کڑے دے اغیلا، کم اچھی باغ دا خپل سیلی نا ڈیڈک کئیو واپس کئی بے، او د مور نه دې د اجازت ضرورت محسوس نه کړ. اوس په زه د هرې وړې خبرې اجازت تاسو نه اخلم. ګورئ، ماته چې څه سم لګېدل هغه ما وکړل، چې څه وشو هغه وشو، تاسو ښه به دا وي چې دا خبره پرېږدئ. جست فورګیټ اباؤټ اټ، ورځئ ویده شئ. ګوډ نایټ. تازه کاشفا، دا آفیس نه راواله تر دې ځای پورې تا سسپنس خور کړی دی. ما ته ووایه چې شوي څه دي. سر، یو سرپرایز دی او زه غواړم چې تاسو یې په خپلو سترګو ووینې. څنګه سرپرایز؟ څه خبره ده بچی؟ Thank you.
ڈیڈ زجون کول غواړم اوس ته بجون کې بچي ته بجون کې ته بجون کې بچي Thank you. چرته مو په دې حق لا غي سر خبره نه ده کړې په خبرو کولو بس وشي د مینې په عدالت کې یو نه یو کس مجرم یو زما په کیس کې ما ته پته ده چې زه مجرم یم بس ته سزا انتخاب پاتې دی اسې بزنس کمیونټي کې خدا ډیره مشهور ده چې ته چا سرم جاینټ وینچر نه کې د ګاډي د دروازې شیشه اوچته وه او ته ټول تیزاب په شیشه ورواړول نو نن سبا هم خلک مزارون رضی ولته سوالونه کوي چرته دی دازي د خار نه لږ بهر دی مملنګ کا ملغم مرا ته خوشحال سات ستم مرا ستا عشق دی ستا شین سی